والو ننه ما زم ته نیلم ګل په باره کې دی چې نیلم ګل د مراد د کستا ورې داسې غلط کارونه کوي او داسې فلمونو کې بې حیا ډانسونه کوي. آیا زه مینه والو ټول معلومات زه تاسو سره په دې ویډیو کې شریک کوم. موږ دا ویډیو تر اخره پورې ګورئ. تاسو ته پوره معلومات درورسي کې دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته د یادګي نه و تاسو کو چارې زموږ په دې سوپر کلیک چینل کې نوي وایي چینل هم نوي سبسکرایب کړئ. مهربانی وکړئ تاسو زموږ دا سوپر کلیک چینل د سارا سبسکرایب کړئ او ساده ټلې نشان ووهه چې ښایي یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درورسېږي. عزتمنو نیلم ګل چې دا د مراد ښځه ده مراد هم همدغه نه دی هغه نوې ښځې دغه نوې ښځه فاطمه ګل باندې د نیلم ګل د کستا په فلمونو ډرامو کې کار کوي چې پیله نیلم ګل دغه فلمونو ډرامو کې کار کوو شهید خان دلسه ارباز خان دلخان او جهانګیر خان دلسه. چې عزتمنو مراد دغه ویډیوګانې وکتلې نو مراد به د جهانګیر خان شهید خان دلسه خبره کوي ویلې چې په نیلم ګل باندې څه کوي. یعنې فاطمه ګل ځان سره والې د نیلم ګل نه به ښه ډانسونه کوي. خو مینه والو تاسو به هغه ډرامي فلمونه په خپله باندې هم کتلي وي چې د فاطمه ګل د نیلم ګل غوندې ډانس نه شو کولی نو شهید خان د ځان نه لرې کوي ویلې چې دا د فاطمه ګل موږ سره نه چلېږي داسې پنجابۍ جوکه ده دا ډانس نه شو کولی. خو عزتمنو چې بیا شهید خان دلې واپس ځان سره نیلم ګل په ډانسونو کې واغېستل او اوس عزتمنو نیلم ګل د فاطمه ګل نه یې نه ښه کار کولو شهید خان دلې واپس ځان ته فلمونو ډرامو ته راوړل. مینهوالو شهید خان په خپله باندې هم په یوه انټرویو کې ویلو چې فاطمه ګل داسې یو پنجابۍ جوکه ده یعنې ډانس نه شو کولی په فلمونو ډرامو کې د څه کار نه ده د خبرو چرم ورته نه ورځي. خو مینهوالو مراد دغه شانتې د نیلم ګل د کستا فاطمه ګل فلمونو ډرامو ته او ډانسونو ته راایستې ده خو و نه چلېدله. خو مراد اوس واپس نیلم ګل پسې خپه دی وایي چې واپس نیلم ګل والم ځکه چې نیلم ګل د پیسو یوه ذخیره ده. حتما زموږ د ساعت تننه زه معلومات د دې زه پورې د نوي معلومات لپاره د سار زموږ د سوپر کلیک چینل د سار سبسکرایب کړئ. خوا کې اوسه د ټلې نشان وخه چې ښایي یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسېږي.